زه ډاکټر علی خان شافی د بوس پرختون د هلمند په ولایت کې خپل وظیفه اجرا کوم. زه شپه او ورځ آماده یم چې خپل وطنداران ته د متخصص ډاکټر په صفت خدمت وکړم. زه ویاړم چې یو افغان یم. شکری هستم یکتن از معلمین لیسه چوپان شهر مزار شریف. افتخار میکنم که خدمت میکنم به جامعه خود. ما یک افغان هستم. ما همه افغانیم.